تعالی فی کلامه المجید وفرقانه الحمید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم مسلمانا نورن، ماد قرآن کریم یو سورت مبارک تلاوت کو شپہاغی صورت کے اللہ پاک دیو مرض بیان کرے دے او بیا دہاغی مرض د سبب بیان ہم کرے دے او بیا دہاغی مرض علاج اللہ پاک بیان کرے دے. بہرحال خود دغ نمخ کی د تمہید پتور باندے یو دو خبر عرض کوما. نبیا با انشاءاللہ دہاغی مرض بیان کو جہاغ مرض صدے. عزت مند، یو خبر خدا دا چې دا انسان د دوو سیزونو یو مجموعه ده چې یو ته د دې انسان بدن ویل کیږي او دویم ته د دې انسان روح ویل کیږي. دا انسان د دې بدن او د دې روح یو مجموعه ده او د بدن او د روح نه دا انسان جوړ دی، ځکه چې ځان له دې بدن ته هم انسان نه ویل کیږي بلکې د تلاش ویل کیږي او ځان له دې روح ته هم انسان نه ویل کیږي، دا روح هم یو قسم له یو سا ده او یو هوا ده چې د انسان د بدن نه دا سا ووته د ده دا روح ووتو
نو بس انسان ختم شو. نو صرف د غصہ ته هم انسان نه ویل کی او صرف د بدن ته هم انسان نه ویل کی بلکې دا دوانه سیزونه چرا یو ځای شي نو دې ته بیا انسان ویل کی. دا بدن او روح دوانه چې یو ځای شي نو دې ته انسان ویل کی. نو انسان چې کم دی دا د روح او د بدن نه جوړ دی. خو عزتمند اوس د دې انسان د بدن ته هم بیماری لګي مرضونه ورته لګي او د انسان د روح ته هم چې کم دی مرضونه او بیماری لګي او یا لکه څنګه چې د انسان د بدن ته د نشو نما دپاره د خوراک ضرورت دی دغه شان د انسان د دې روح د نشو نما دپاره هم د خوراک ضرورت دی. نو عزتمندو د انسان د بدن ته بیماری لګي لکه تبه شوا زکام شو مثال په طور د سر درد شو د خېټې بیماریانې شوې قسمه قسم بیماریانې دي چې د انسان د بدن ته لګي او دا انسان بیا د هغې چې کم دی علاج کوي. نو عزتمندو دغه شانتی بیماری د انسان دی روح ته هم لګي د روح بیماریانې څه دي لکه کفر دی شرک دی حسد دی تکبر دی بغض او کینه ده. عزتمند دا د دې روح بیماریانې دي. نو یو خبره خو مونږ دا وکړه چې دا انسان د روح او د دې بدن نه جوړ دی او د دې انسان د بدن ته هم بیماری لګي او د روح ته هم بیماری لګي. او دویمه خبره دا ده چې د دغې دواړو بیمارو د وجې نه د انسان ته نقصان رسیږي که هغه د بدن بیماری ده نو هم د انسان ته نقصان ورکوي که هغه د روح بیماری ده نو هم د انسان ته نقصان ورکوي. خو بیا په دې نقصان رسیدو کې لږ شان فرق دی که مونږ او تاسو په هغې باندې سوچ وکړو نو دغه فرق به مونږ ته واضح شي. د انسان د بدن ته چې د بدن د بیمارو په وجه باندې کم نقصان رسیږي هغه نقصان چې کم دی کم دی د هغې نقصان په وجه باندې کم نقصان چې د انسان ته د ده د روح د بیمارو په وجه باندې رسیږي د بدن بیماری خو زیات نه زیات تبه ده زکام دی یا د زړه بیماری ده یا د سر بیماری ده د هغې دپاره الله پاک په قرآن او حدیث کې علاجونه ښودلي دي ډاکتران او طبیبان او حکیمان الله پاک چې کم دی د دې دپاره مقرر کړی دي. خو د بدن د بیماری به زیات نه زیات یو سړی چې کم دی علاج به وکړي په علاج سره به د ده د بدن بیماری الله پاک ټیکي او که په علاج سره هم د ده د بدن بیماری مثال په طور ټیک نشوه خو زیات نه زیات دومره نقصان به ورسیږي
چې دا انسان به وفات شي د دغه مرض په وجه باندې، د د دنیا دا زندگی به ختم شي، د مرگ به واقع شي. د مرگ نه پس چې کم دی د د بدن بیماری چې کم دی هغه ختم شوی، د بدن د بیمارو په وجه چې کم تکلیفونه او کم دردونه هغه ختم شو. تر دغه وخت پورې د بدن د مرضونو هغه نقصان او تکلیف د محسوسه او برداشت کوي. چې وفات شو د بدن چې کم بیماری وي کم تکلیفونه او کم دردونه او هغه ورسره هم ختم شو. خو عزتمندو د روح د بیمارو چې کم نقصانات دی انسان ته، نو هغه په دې دنیا کې هم دغه نقصانات دی انسان ته رسیږي. دا انسان د روح چې کم بیماری دی نو د هغې په وجه دا انسان بی سکونه دی، دی به بی اطمینان وي، دی به بی چین وي، آرام او راحت به ورته نه وي. اگر چې د آرام او د راحت سامان به موجود وي، د عیش و عشرت سامان به موجود وي، خوراکونه به ډیر موجود وي، لارے موٹر او بنگلے به ډیر موجود وي، آرام دہ بستر به موجود وي، د دنیا غټ عہدہ به موجود وي، قابلیت به موجود وي، د د بدن او صحت به روغ وي، خو چې د روح بیماریانې په ده کې موجود دي نو دی به بی سکون ای، ده ته به سکون نه وي. دی به چې کم دی بی اطمینان ای، ده ته به د زړه اطمینان نه وي، دی به بی چین وي. لکه مونږ او تاسو ګورو په دنیا کې کافرانو انگریزانو ته که مونږ او تاسو ګورو، نو د آرام او د راحت سامانونه ورسره دومره موجود دي چې د هغې شمار نشته، هغې ته اطمینان نشته. د خوب ګولۍ خوري، خوب ورته نه ورځي، د زړه سکون او اطمینان ورته نشته، دماغی سکون او اطمینان ورته نشته. هر ټیم چې کم دی په ټینشن کې، هر ټیم په فکر کې. او عزتمندو، زمونږ یو مسلمان بنده، مسلمان رور، چې هغه خپل ژوند د الله د احکاماتو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د طریقو مطابق تیری، هغه په ځمکه باندې په جومات کې سملی او اودی، بالخ ورته نه، لاندې ورته چې کم دی پسته بستره نه، د پاسه پې چې کم دی پوست کمبل او پسته بړستن پې نه، په آرام او اطمینان سره چې کم دی اودی. لکه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بارک راضی، چې یو کافر بادشاہ یو قاصد را اولیږو د هغه د معلوماتو د پاره. دغه قاصد چې راغی د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې، تپوس یې وکړو چې حضرت عمر رضی الله عنه کم ځای کې دی. چا ورته ووی چې دی صحرا طرف ته رسېتلی دی. دی ورپسې لاړو چې مخکې وکتل، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په ځمکه باندې پروت دی او اوده دی، او په نور باندې پروت دی، نور پہ هم لګېدلی دی، خولې پې راماتې دي، د تندې نه د خولو څاڅکي کیږي، او بې غمه اوده دی. او حالان کې د ملک بادشاہ دی، خلیفه دی، او دومره په اطمینان باندې. هغې قاصد چې وکتل خواله ورغې، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په نور باندې اوده دی، او په ځمکه په خورو باندې پروت دی، سر ته بالخ نشته، بدن ته لاندې تولۍ نشته، د پاسه ورته چې کم دی پکې نه دی لګېدلې، سورې پې نشته، په نور باندې پروت دی، او په اطمینان باندې پروت دی.
هم دغه چې کم دی هغه د زړه اطمینان دی او د دماغ اطمینان او سکون دی چې دی په نور باندې ودو. هغه قاصد پوه شو، واپس شو خپل بادشاہ ته وی چې هغه خود دومره مطمئن دی چې د هغه فتح کول او د هغه مغلوب کول دا خو ګرانه خبره ده، ځکه چې هغه داسې په بېغمۍ سره په نور باندې پروت دی او اوده دی، دا غم او فکر ورسره نشته چې څوک به راشي او زمانه به حکومت واخلي، څوک به راشي او په مسلمانانو باندې بګینې غلبه وکړي. هغه دومره په اطمینان او دومره چې کم دی په سکون باندې دی، نو په هغه باندې چې کم دی غلبه کول دا ګرانه خبره ده. په هغې قاصد باندې چې کم روح براغې، خپل بادشاہ ته چې کم خبر یوړو، د هغه په بادشاہ چې کم روح براغې، نو عزتمندو عرض مې دا کو چې د چا روح ته بیماری لګېدلی هغه ته به د زړه سکون او اطمینان نه وي، هغه ته به د دماغي چې کم دی سکون او اطمینان نه وي، او چاته چې د روح بیماری نه وي د هغه روح تندرست وي، روح صحتمند وي، هغه ته به د زړه اطمینان او سکون وي. لکه څنګه چې د بدن ته د خوراک ضرورت دی، د اوبو ضرورت دی، د روټۍ ضرورت دی، د فروټو ضرورت دی، د سبزی ضرورت دی، د غوښې ضرورت دی، په دغې باندې دا بدن چې کم دی غټیږي او نشو نما پرې حاصلی. دغه شان د دې روح هم خوراکونه دي، دا مونز د دې روح خوراک د دې په دې سره غټیږي، دا روح ترقی کوي. دا روژه چې کم دی د دې روح خوراک دی، د الله دا ذکر د دې روح خوراک دی، د قرآن کریم دا تلاوت د دې روح خوراک دی، په دې سره د ته نشو نما حاصلیږي. دې سره د ته چې کم دی ترقی حاصلیږي، دا روح چې کم دی په دې سره ترقی کوي. نو عزتمندو، څنګه چې د انسان د بدن ته ضرورت دی، نو دغه شان دی روح ته هم ضرورت دی. د بدن چې کمې بیماری راشي، نو موږ د هغې علاج ته اهمیت ورکو، د بدن مرض ته اهمیت ورکو، ډاکټر ته ځو، حکیم ته ځو، په هغې علاجونو باندې مسلسل موږ لګیا یو او ستړی کیږو پې نه. خو د روح چې کمې بیماری دی، نو دا موږ په سوچ کې هم نه دی راوستې چې یاره زما د مانځه ته دا ډډې نه لګي او د مانځه سره مې د زړه هغه محبت نشته، نو دا ولې نشته؟ د قرآن د تلاوت سره مې محبت نشته، نو دا ولې نشته؟ دا مرض دی، دا بیماری ده. د دې دپاره الله پاک انبیاء کرام را لېږلي دي. به هر حال خبره اوږده شوه. عزتمندو، دا انسان د دې بدن بیماری څه دي او د روح بیماری څه دي؟ وی دا مرض چې په دې صورت کې کم الله پاک ذکر کړی دی، نو الله پاک فرمایي چې ان الانسان لربه لکنود، بېشکه دا انسان د خپل رب ډېر زیات ناشکره دی. په دې انسان باندې الله پاک څومره احسانات کړي دي، څومره انعامات یې پې کړي دي، خو دې چې کم دی د رب ناشکره دی. ان الانسان لربه، دا رب لفظ چې کم دی دا په دې باندې دلالت کوي چې اے انسان، دې رب او دې پروردگار چې ته پیدا کړې هم، تاله بدن هم در کړې دی، تاله دا روح هم در کړې دی، او ستا تربیت کوي موقع په موقع باندې، تا چې کم دی کمال ته رسئ، ته وړو کې پیدا شوې، الله پاک تعالی چې کم دی د رزق انتظام وکړو. اول خو ته چې کم دی د مور په خېټه کې وې، د مور په خېټه کې اے انسان، دې رب ستا تربیت کو، تاله د رزق انتظام د مور په خېټه کې کړو. د مور چې کمې د حیض او د نفاس بیماری ده، د هغې بیماریانو چې کمه وینه ده، د هغې وینې نه ستا دپاره چې کم دی د نوم په ذریعې سره ستا بدن ته ورداخل کړه، او ستا دپاره رزق د هغې وینې نه جوړ کړو.
ستا د پاره ته خوراک جوړ کو په هغه باندې د مور په خېټه کې اے انسان تا چې کم دی نشونما حاصله ول ستا بدن په غټې دو نو رب ستا په د مور په خېټه کې هم ستا تربیت کوي رب او بیا چې کله اے انسان ته پیدا شوي د مور د خېټه چې کم خوراک د نوم په ذریعه سره تا ته ملاوې دو د خوراک دغه لاره بند شوه نو انسان پیدا شو نو د چغه اواله چې اے الله پاک دا کم زه تراغلم خوراک را باندې بند شو خوراک پہ بند شو د چغه اواله الله تعالی چې کم دی بیا جواب ورکو چې اے انسان ز بیا هم ستا رب ما ستا تربیت دا زنه پرې دم د مور پسینو کې دل د پیو چې کم دی دو چینې روانې کړې په دنیا کې ماشوم پیدا شي د مور د سینې نه د ته خوراک میلاویږي بیا چې کم دی د پیو نه کله مور اوشو کوي او مور ماشوم د تینه پریکي ماشوم بیا جاړي او چغې وي تکلیف وي ورته چې اے ربه دا د رزق چینې را باندې دواړه بیا بندې شوې الله پاک ورته فرمای چې د رزق نور سلور چینې مې ستا د پاره کولاو کړې د رزق یوه چینه چې بنده شوه نو دوه چینې مې د رزق درته کولاو کړې دوه لارې مې د رزق درته کولاو کړې چې دغه دوه لارې د باندې د رزق بندې شوې نو نورې سلور لارې مې د باندې د رزق کولاو کړې وانزلنا من السماء ماء الله پاک د اسمان نه چې کوم دی اوبه نازلې کړې دي فاخرج به ثمرات الله پاک په هغه سره چې کوم دی میوې را وستلې غنې دانې را وستلې الله پاک د اسمان نه اوبه نازلې کړې دا د رزق یو لار استا د پاره کولو شو اے انسان بیا د دغه اوبو په ذریعه سره الله پاک ستا د پاره د ځمکې نه چې کوم دی غله دانه را وستله دا د رزق دویم لار استا د پاره کولو شو چې دغه دانې تر او باسي او د هغې نه چې کوم دی ډوډۍ پخې او خوراک تکې درېمه د رزق لارې درته دا کولاو کړه چې د دغې اوبو په ذریعه سره الله پاک د دې ځمکې نه ستا دپاره د میوو بوټي را زرغون کړه په هغې بوټو کې چې کوم دی مڼې کېږي امرود پکې کېږي ام پکې کېږي مالټې پکې کېږي قسمه قسم میوې دي چې ته به شمار هم نکړې شي دا ستا د تفکه دپاره چې کوم دی او د خوند او د لذت دپاره الله پاک تعالی فروټ پکې پیدا کړه میوې درله پیدا کړه دا د رزق درېمه لاره ده او عزتمند سوچ ورته کوه چې تعالی الله پاک د رزق دا لارې کولاو کړې څلورمه لاره د رزق دله الله پاک چې کوم دی هغه دا کولاو کړه چې ستا دپاره یې څاروي پیدا کړه وان لکم فی الانعام لعبره نسقیکم مما فی بطونی عزت مندو الله پاک چې کوم دی ساروی پیدا کړ او د سارو د بدن د غوخه هم چې کوم دی ستا د خوراک د پاره ده د دې سارو په دې بدن کې چې کوم دی پی جوړیږي او من بین فرث و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین دو نالی دی یو د وینې نالی ده او یو چې کوم دی د گندا د سوټو د خاشنو چې کوم دی نالی ده د دې په درمیان کې تعالی الله پاک چې کوم دی د پیو چینه کولا وکړه د ساروی نه در لپیره وباسي چې په دغه دغه پی چې کوم دی د دغه نه جوړیږي د دغه خوراک نه جوړیږي دا ساروی دا غیاګانې خوري د اسمان نه چې کومې اوبه نازلې شوي د هغې په ذریعې سره غیاګانې را اوچتې شي او دغه ساروی خوري او ستا دپاره چې کوم دی د دغه غیان او د دغه وینې د درمیان نه چې کوم دی الله پاک پاک او صفا پیره وباسي چې د وینې اثر پکې نشته د غیا د رنگ اثر پکې نشته نه پکې د وینې د رنگ اثر شته او نه پکې د خوند اثر شته پاک او صفا پیدا ل چې کوم دی را وستل دا د رزق سلورمه لار چې کوم دی بلکې کومه او تاسو پسیزو نو د رزق چې کوم دی ډېرې لارې
او ډېر دروازه الله پاک زما استاد لپاره کولاو کړی دي. بیا انسان چې کم دی زندگی ختم شي، دا انسان مړ شي، نو دې بیا په فکر کې شي د دنیا د رزق چې کمې لارې وي او کمې دروازې وي هغه په ټولې بندې شوې. الله پاک ورله بیا چې کم دی آواز ورکوي او جواب ورکوي چې اے انسان، زه اوس هم ستا رب یم په قبر کې. که تا په دنیا کې اے انسان د الله د احکاماتو مطابق ژوند تیر کړي، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقو د ژوند تیر کړي، نو اے انسان د جنت چې کم دی اته دروازې دي او اته واڼه به ستا دپاره چې کم دی کولاوي، او بیا جنت ته ننوځه او بېشماره رزقونه دي پکې ستا دپاره، بېشماره قسمه خوراکونه دي پکې ستا دپاره. نو زه اوس هم ستا رب یم، الله پاک ورته فرمای، ستا تربیت به اوس هم جاری تر قیامت پورې او د قیامت نه اخوا او تر نه ختمیدونکي ژوند پورې به چې کم دی ستا د رزق دروازې په تا باندې الله پاک کولاوی. خو اے انسان، ته چې کم دی د رب ډېر ناشکره یې. اوس که مونږ او تاسو سوچ وکړو عزتمندو، چې یو انسان ته بل انسان دومره احسانات ورسره وکړي چې یو سیزم وله ورکي، پیسې هم وله ورکي، یو د خوراک سیزون هم ورکي، یو جامع وله هم اخلي، مثال په طور کورې ورله هم جوړ کړو، نو دغه انسان به د دې انسان قدر کوي او که نه به کوي، د ده شکریه به ادا کوي او که نه به ادا کوي. دا یو مجازي چې کم دی سړی دی، تره د شکریه ادا کوي. لکه په دې صورت کې په اول کې الله پاک په اسونو باندې قسم خوړلې دی، بهر حال هغې تفصیل کې نظم غزان له خبره ده. خدا اس چې کم دی د خپل مالک وی دومره وفاداری چې دا اس د خپل مالک زغلی، نو دی چې کم دی په هر څه باندې ورځي، د دشمن په صفونو باندې هم ورځي. لکه دې صورت کې چې کم دی ذکر کړی چې دومره په تیز باندې دا اس ځي چې د ده د خولې نه چې کم دی د هپ هپ آواز چې کم دی راوځي، او دې دومره په تیز باندې ورځي چې دا مالک ورته کله حکم وکړي چې په کومه شپه باندې شبنم شوی وي، پرخه شوی وي، او د هغې په وجه باندې دا خاوره جام شوی وي، دوړه پکې نه وي، او دا اس تیزۍ سره ځي، نو د هغې پرخې نه هم چې کم دی وي دوړه پاسي، دومره په تیزۍ سره ځي، د مالک سره دومره وفادار دی وي. او بیا په دشمن باندې، د دشمن په صفونو باندې حمله کوي دا اس د مالک په حکم باندې، د تورو د غشو په باران کې چې کم دی د دن نه ورځي، او د دشمن په صفونو کې چې کم دی دن نه ورننوځي. نو دا اس د خپل مالک سره چې کم دی دومره وفادار دی، نو دا په څه وجه باندې مرګ ته هم ځان تړي، مرګ ته هم ځان نیسي، او په مرګ باندې هم ورځي. دا د څه وجه نه چې دا مالک د اس له وی دوه وخته غیا ورکوي او دوه وخته خوراک ورکوي. او اے انسان، ته دومره ناشکرای چې د پیدایش نواله د مور د خېټې نه واله، د پیدایش نه هم پرېږده، د مور په خېټه کې دن نه هم اے انسان تا ته خوراک میلاویږي، د هغې وخت نه واله تر قبره پورې، او د قبر نه رستو تر نه ختمیدونکي ژونده پورې تاله الله پاک رزق درکوي، او ته بیا هم د الله پاک شکر نه ادا کړې. نو دا د الله پاک دا ناشکری دا یو خطرناک مرض دی، یو خطرناکه بیماری ده. نو عزتمندو، په دې صورت کریم دې صورت کې چې کوم دی الله پاک دا بیماری چې کم دی ذکر کړی د ناشکرۍ، چې اے انسان ته ډېر زیات ناشکرې، د الله پاک شکریه ادا کوه قدم په قدم باندې، د الله پاک په هر نعمت باندې چې کم دی د الله شکریه ادا کوه. نو عزتمندو، دا ناشکری دا یو خراب مرض دی. الله پاک دې مونږ او تاسو له په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي. الله پاک دې مونږ خپل چې کم دی شکر گزار بندگان چې کم دی دا جوړ کی، د ناشکرۍ نه مود الله پاک محفوظ او بچو ساتي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. دعا وکړه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. برحمتك يا